بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن دوستانو بیا هم خراغ لاست نن غواړم تاسو ته په دوه موضوعګانو باندې کار وکم. اول دا چې تاسو څنګه کولای شئ د جیمیل کوم ایمیل ادرس چې تاسو ځان ته جوړ کړی د هغه پاسورډ چینج کړئ، او بله موضوع دا ده چې څنګه کولای شئ د خپل جیمیل ادرس د پروفایل پکچر بدل کړئ تاسو. نو راځم په دې دوه موضوع باندې تاسو ته کار کوم. زه د دې لپاره اول راځم زه بیا ګوګل کروم خلاصوم، او په دې اډرس بار کې لیکم جیمیل او کنټرول انټر کلیک کوم تر څو مونږ ته د جیمیل هغه اصلي سفره خلاص شي. دلته تاسو ګورئ زما ایمیل ادرس تیار شته دی، او فقط دلته خپل پاسورډ لیکم او نیکس کلیک کوم، زه خپل ایمیل ادرس ته داخلیږم. که چیرې بل ایمیل ادرس تاسو خلاصوئ بغیر د دا ایمیل ادرس ستاسو نه دی بل خلاصوئ، بیرته په همدې ایمیل ادرس باندې کلیک کوئ. نو کله تاسو چې په دې ایمیل ادرس باندې کلیک کوئ ګور دلته مونږ ته یو بل آپشن راځي یوز اندر اکاؤنٹ. زه ورته وایم چې یاره نه، زما همدغه اکاؤنٹ دی، په همدې جاوید احمد باندې کلیک کوم او خپل نوی پاسورډ لیکم. که تاسو په یاد وي مونږ خپل پاسورډ بدل کړو، او د هغه نه وروسته نیکس باندې کلیک کوم زه خپل ایمیل ادرس داخلیږم. که چیرې تاسو وغواړئ چې د جیمیل پاسورډ بدل کړئ، د دې دپاره زه راځم دلته وګورئ تاسو په کوم نوم باندې چې تاسو خپل ایمیل ادرس جوړ کړی د هغه نوم اول حرف دیز ده راځي. دلته ګورئ جی لیکلی جی، دا جاوید احمد زما د دې اکاونټ نوم دی، او هغه اول حرف دلته هغسته. چې کله تاسو په دې جی باندې کلیک کوئ دلته لاندې مونږ سره څو آپشن دي، یو دی ساین اوټ دی، بل اډ اکاؤنٹ دی، بل ګوګل اکاؤنٹ دی. زمونږ نه ساین اوټ سره کار شته نه اډ اکاؤنٹ سره کار شته، زمونږ صرف ګوګل اکاؤنٹ سره کار دی. که چیرې تاسو غواړئ د خپل جیمیل ادرس پاسورډ چینج کړئ نو ګوګل اکاؤنٹ باندې به کلیک کړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک کړئ مونږ ته یو جدا بله صفحه خلاصیږي. په دې صفحه کې مونږ سره مختلف بخشونه دي، مختلف کمانډونه دي، مختلف ځایونه دي. په دې بخش کې مونږ راځو ساین ان ان سیکیورټي باندې کلیک کوو. که چیرې غواړئ تاسو خپل ایمیل ادرس پاسورډ بدل کړئ، په دې هم چې کله کلیک وکړو بیا د هغه نه وروسته مونږ سره بله صفحه خلاصیږي. په دې قسمت کې به تاسو لاندې راشئ، وګورئ دلته مونږ سره یو بخش دی په نوم د پاسورډ ان ساین ان میتودز. په دې کې مونږ سره یو بل کمانډ دی په نوم د پاسورډ. ما ته وایي لاسټ چینج 9 منټس اګو، تا وایي اخیر ځل باندې 9 منټه مخکې خپل پاسورډ بدل کړو. که چیرې غواړئ خپل پاسورډ چینج کړئ نو په دې کمانډ باندې کلیک کړئ. په دغه ځای باندې چې تاسو کله کلیک کړئ یو بله صفحه خلاصیږي، او ما نه زما فعلي پاسورډ غواړي. په دې خاطر باندې دا پاسورډ غواړي، داسې نه شي چې کوم بل څوک زما ایمیل ادرس چیرته خلاص شوی یو بل څوک راشي زما پاسورډ د جیمیل بدل کړي راته. نو چې کله ما نه پاسورډ غواړي بل کس ته خو به پاسورډ معلوم نه وي، صرف ما ته به پاسورډ معلوم وي، نو بیا بل څوک نشي کولی زما پاسورډ چینج کړي. نو زه څه کوم، زه ورته وایم چې یاره زه خپله یم او خپل دا فعلي پاسورډ لیکم. او که چیرې تاسو خپل فعلي پاسورډ ورنه کړئ نشي کولی تاسو د جیمیل پاسورډ چینج کړي. او دغه نه وروسته نیکس باندې کلیک کوم، وګورئ تاسو زما دا صفحه مخکې لاړه او ما ته اوس دلته یو بله صفحه خلاص شو. او په دې صفحه کې ما ته وایي نیو پاسورډ کنفرم نیو پاسورډ، یعنی دا د جیمیل د اډرس د پاسورډ د بدلولو طریقه. نو زه دلته راځم نوی پاسورډ لیکم، چې شي لیکم افغانستان، افغانستان 8123 دا مې ورته ولیکه. لاندې بیا راغلم لیکم چې افغانستان 8123. که چیرې تاسو کتل غواړئ چې دا دواړه یو دي که نه، په دې سترګه باندې چې دا کومه نشانه ده په دې کلیک کړئ تاسو ته ښیي د خپل پاسورډ افغانستان 8123 او دلته افغانستان 123 دواړه یو شی دي. او هغه نه وروسته زه څه باندې کلیک کوم چینج پاسورډ باندې. چې کله چینج پاسورډ باندې تاسو کلیک کړئ دلته مونږ ته یو میسج ملا کوي یور پاسورډ هز بین چینج. نو دا د جیمیل د پاسورډ د بدلولو طریقه. دغه نه وروسته زه څه کوم دا صفحه کلوز کوم او بیرته خپل اصلي ایمیل ته راځم. دلته هم تاسو وګورئ ما ته دغه دقه یو بل میسج راغی، او په دې میسج کې ما ته لیکي چې یور پاسورډ هز بین چینج. دا مونږ سره د پاسورډ د بدلولو طریقه. اوس که چیرې تاسو وغواړئ د خپل پروفایل عکس بدل کړئ، نو د پروفایل د عکس، البته د جیمیل د پروفایل عکس،
د بدلولو په خاطر بیا همدغه آپشن ته راځو چې دا مخکې مونږ په دې باندې کار وکړو. دغه ښي طرف ته په دې بره کونج کې چې دا کم جی لیکل شوی په دې باندې کلیک کوم او دلته تاسو وګورئ د جیس لاندې هلته یو کمانډ په نوم د چینج چې کله په دې چینج باندې کلیک کړم نو د دغه طریق نه زه کولی شم خپل د پروفایل پکچر چینج کړم. نو دلته ما ته وایي وروره تا سره په جی میل کې تیار پکچر شتري صحیح ده او که ته غواړې چې اپلوډ کې نه وای د خپل کمپیوټر نه یو عکس راوړې دلته خپل پروفایل کې اټکې زه ورته وایم چې یاره زه اپلوډ کوم پکچر جی میل ته. نو دلته ماته ګورې یو بل کمانډ په نوم د سلیکټ فوټو فرام یور کمپیوټر په دې به کلیک کوي عکس چیرته دی زه راځم مای پکچر کې دلته ما سره دغه عکس دی د عکس انتخابوم اوپن باندې کلیک کوم اوس وګورې هغه عکس دلته اپلوډ کیږي او که چیرې د عکس سایز زیاتې تاسو کولی شئ عکس کراپټ هم کوي نو اوس ګورئ ما ته وایي چې دغه عکس لږ زر سایز زیاتې تاسو کولی شئ دا کراپټ کوي نو په دغه اندازه ګر چې د عکس فټ هم راغی خو په هر صورت دا عکس بیا هم ما سایز را برابر کړ او هغه نه وروسته ورته وایم چې سیټ از اے پروفایل فوټو چې کله په دې کمانډ تاسو کلیک کوئ دغه عکس به ستاسو د پروفایل فوټو په حیث باندې ستاسو په اکاونټ کې څه شي سب شي. نو کله چې دې نه وروسته تاسو چاته ایمیل لیږئ بر علاوه د دې چې ستاسو نوم بایل ته ځي ستاسو هغه پکچر به مرکز ته معلومیږي. نو دا وروره زمونږ د نن ورځې درس په نورو درسونو کې به انشاءالله په نورو موضوعاتو باندې بحث کوو. د خدای په امان.